رسول الله مبارک تعالی د جهنم حالت خی د خپل امت حالات ورته خی یو ځای باندې ورغه یو ونه ده د غنو د جاړو ونه ده او چې د لار په غاړه باندې د چې څوک هم ورځي په دې لار باندې تیریږي نو د هغه نه ورپسې ورخوه شي دا ونه ورخوه شي راوی نیسي خلک چغې وایي او دا ونه هغه رانیسي او لاس کله ورته یو خاخ وړړمئ کله ورته بل خاخ وړړمړئ. رسول الله مبارک چې دا حالت ولیدو جبریل علیه السلام ته وایي جبریل دا څوک دی؟ جبریل علیه السلام ورته فرمایي د الله رسوله دا ستا د امت هغه خلک دي چې شوکمار دي د شپې ډاکې اچوي او د ورځې د خلکو نه شوکې کوي په رڼا ورځ باندې د خلکو کورونه لوټ کوي په بازار کې د خلکو جیبونه لوټ کوي دا هغه خلک دی. نبی کریم علیه السلام ته جبریل علیه السلام فرمایي د الله رسوله دا هغه خلک دی دا غي د روح نه الله دا سزا ولا ورکین نو دا ونه ته جوړ کړی دا نو دا غي په دنیا کې د خلکو جیبونه لوټ کول پلار باندې به خلک لوټ کول او دې ته به نه کتل خو بس د جو هر زینب غلاګانی کول نو الله د شکمان او د غل سلی د روح نه دا مسله جوړ کړی وس دا ونه ته جوړ کړی دا ولا یو قسم لعذاب ورکی او شرمای. رسول الله مبارک استغفار ویل مخک روان دی روان دی سزا کی سزنانه ولیدی ازنانه پدی بلا لباس دی او پر مخ پرتیری دالان دی وجود په سبکه لګیدل دی په ګرم سبکه باندې او بر نه ورته فرشتي ولاړ دی د اور چابخی دی ور سره او دی زنانه ولې راشي دا زنانه چغی وای حد درجی چغی وای او هغه ولې بیا بیا دا گزارې راشي. رسول الله مبارک دی ته وکتل خفه شو دا سوک دی دا کمی خزی دی. نبی علیہ السلام ته جبریل علیہ السلام فرمایي دا الله رسوله دا الله محبوبه دا هغه خزی دی چې دا په مړو باندې ویر کوي دا هغه خزی دی چې دی په مړو باندې چې کله د دی پلار رور خور مړ شي نو دی دومره رمبالې وایي چې د دی دا چغې بار سړی اوري دا دی هر سړی په خپل ځان ته دی وګوري چې زما په کور کې زما د زنانه آواز څومره سړی اوري بیا نو چې کومې زنانه دا چې په خپل مړي باندې جاړي او د هغې آواز عورت ته بارې سړی اوري د هغې دا حالت دی چې کومې زنانه بلا ضرورت د هغې مرۍ دومره سیوا دي چې بارې سړی اوري چې د هغې به کوم حالت وي د زنانه آواز خو عورت دی. رسول الله مبارک خو فرمایي پردی سړی به پردی زنانه سره بلا ضرورت خبرې نه کوي تاسو وګورئ زموږ دا کالجونه یونیورسټۍ وګورئ تاسو دا بازارونه وګورئ چې کوم حالت دی تاسو په بازار کې بیا د دوکاندار سره زنانه وګورئ چې پرده کله راخ کې او دننه مخ هغه ښکاره وي دا خو نه پښتو ده او نه اسلام ده او نه غیرت دی او نه دا د غیرتي سړي ښځه کیدای شي او نه د دې ښځې پلار او ورور غیرتي کیدای شي. رسول الله مبارک وایي د یوس سړی د اوس سړی دا به په جهنم یعنی د جنت نه بده د 1500 کاله مسافت کې لري پروت دی د جنت ته نشي ګر یو سړی په خپل خور مور باندې کنټرول نشي کولای یو سړی په خپل لور کنټرول نشي کولای دا د اوس ته د باندې جنت حرام دی. ما خپل بچي هر ځای ته لګو خدا تعلیم ولا نه ورکو چې بچیا هر څه کوا دا سودام ضرورت ته خیر دی که زنی ما خیر ده که څوک نشته طالب په ژوند کې داسې حالت هم راځي ستا خاون بنی ستا سخر بنی ستا پلار بنی تا ته به ضرورت وي ته ځو د بازار نه خیر دی سودا راوړه خو بچیه د پرده کې بسې ګورئ د پردي دوکاندار سره به سیوایي خبرې نه کوې هلته به مخ نه ښکاره کوې دا د هر سړی ځان ته وګوري بیا نو غیرتي سړی خپله لور او خپله خور بازار ته نه لېږي البته بی غیرت سړی ویلیږي نو دیو جن رسول الله مبارک فرمایل هغه زنانه چې هغه
پمړو باندې ویر کوي او هغه دومره چلی وای چې هغه دا چلی بار سړی اوري په ژوندانه د دې قدر څوک نه کوي پلار چې مړ ژوندی نو د هغه قدر څوک نه کوي همدغه لوري ده دا ټي وي او موبایل او خپل د هر څه کار کوي خو پلار له اوبه نه راځي پلار له پټیم چې نه پخوي پلار له پټیم ډوډۍ نه ورکوي خو چې کله مړ شي نو بیا به د خودنې لپاره چغې او رمباړې وایي همدغه بچی دی دا بچی دی په ژوندانه د خپل پلار قدر نه کوي په ژوندانه باندې د خپل پلار عزت نه کوي خپل پلار له اوږه نه سپکوي او د خپل پلار قدر او مدار نه کوي چې کله مړ شي نو دغه پې دا د مکر ژړا بیا ادا کوي دا د مکر ژړی دا صحیح ژړا نه ده ګورې دا خلکو ته ځان ښیي دا د خودنې ژړا ده بس او بیا ورپسې یوه ورځ او دوه ورځ او درې ورځې بیا خیراتونه وکړه بس دا د دې کار دی بس زما محترمو دا یاد ساتي الله زړه ته ګوري زړه ته ظاهر ته نه ګوري که ته ورپسې د دې اوښکو په ځای باندې وینې توی کې وینې خو چې تا د دې پلار قدر په ژوندانه نه دی کړی قسم دی الله وایي زه درنه خپه یم چا نه چې پلار خفه دی الله وایي زه دې خپه یم دې وجهنه په ژوندانه د خپل پلار قدر وکړي په ژوندانه باندې د دې خلکو قدر وکړي رسول الله مبارک روان دی استغفار وویل مخکې روان دی یو ځای ته ورسېد هلته کې یو سړی دی څه خلکو رایسار کړی دی او چړی ورسره دي دا غوښه ترې کټ کوي د دې بدن نه وله دا غوښه کټ کوي او ده ته وایي شابه ده وخوره دا وښکي ورله رانیسي دې وښکو کې وله لاس ورکي او چاړه پکې دي هغه ځای ته وله بوزي بیا ورله دا بل وښکې بوزي داسې چاړه پکې واچي اخ خوی وله بوزي دی چغې وایي حد درجه چغې وایي دا څوک دی رسول الله مبارک چې وکتل دا څوک دی نبی علیه السلام ته جبریل علیه السلام فرمایي دا هغه سړی دی چې ده به د خلکو غیبت کوو